کم یو کس چې د سورة النور یو ځل د دې دا وظیفه وکړي مخ به یې د 14مې شپې د سپوږمۍ فرنګي فړقیږي حسن به رب العالمین داسې زیات کړي. زما عزتمندو نن درته د قرآن مجید یو وړوکی صورت دی، دومره غټ صورت نه دی، سورة النور. که دا وظیفه یو انسان راونیسي نو د دې وظیفې په برکت باندې به رب العالمین په چهرې او په دې مخ کې یو قسم لا نورانیت پیدا کی، یو خوند او یو مزه پکې رب العالمین پیدا کی، او داسې به رب العالمین حسن ورته ورکي چې خلک به د حسن ته حیران پاتې شي، او هر یو انسان به دته په تعجب سره ګوري او په تعجب سره به ورته وایي چې تا دې مخ سره څه وکړل، دا دومره زیات حسن تا ته څنګه میلاو شولو، آخر څه دې ومږل تا په دې مخ باندې چې دا دومره ښایسته نن ښکارېږي. یا ساتئ د نن نه پس د کریمو چوټي د هر قسم پیشل وغیره د دې څیزونو چوټي چې څنګه درته دا وظیفه ښیم په کومه طریقې سره به کوئ، د دې وظیفې همغه طریقه درته ښیمه، او دې سره چې کم اصول درته ښیم د هغې اصولو پابندي به کوئ. بلکل دا درته په ډاډ سره ویمه چې دا وظیفه پابندۍ سره کوئ او د دغې اصولو لحاظ ساتئ چې دا کم درته ښیمه. انشاءالله تاسو به وګورئ 2-3 ورځې پس یا لږ ورځې پس به وګورئ د خپل مخ حسن به پخپله سې کې، د خپل مخ نورانیت به پخپله سې کې. رب العالمین به تاسو ته یو قسم لا یو ډیر زیات عجیبه حسن درکړي، داسې حسن به درته رب العالمین درکړي چې ټول خلک به تا ته پخپله حیران پاتې شي. دا داسې پاورفل او داسې زبردسته وظیفه ده. محترمو موږ به ډیر زیات په زړه باندې ډیر زیات ارمانونه لرو، زموږ دغه خواهش وي چې یاره زه دې په څه نه څه طریقې سره خسته شم. دې وجې نه موږ په دې خپل مخونو باندې ډېرې زیاتې لوبې کوو، کله به یو شیز راوړو، کله بل څیز، لیکن که زموږ مخ ورسره سپین خم شي لیکن هغه خوږوالی او هغه نورانیت پکې نه وي کوم چې ځان ته زړونه راکاږي. نن چې دا کومه وظیفه د سورې نوح ده، د سورة نور چې دا کومه وظیفه ده، نو دې وظیفې په برکت باندې به دی الله جل شانه مخکې داسې خوږوالی پیدا کړي چې هر سړي په زړه باندې به خوږ لګي، او کم انسان چې تا ته یو نظر وګوري نو اچانک به په تا باندې زړه بیلي. دومره مبارکه او پاورفل وظیفه خو ده. نو راځئ د سورة نور دا کومه وظیفه چې ده دا وظیفه هم درته ښیم، او د دې وظیفې سرې یو څو اصول دی چې د هغې اصولو پابندي به کوئ، نو هغه اصول هم درته زه ښیم. د ټولو اول دا 5 واړه وخته لمونځ هغه به پابندۍ سره کوئ، او چې کله د فرض لمونځ نه سلام واړوئ د هغې نه پس به یو پیړۍ د سورة نور تلاوت کې. که هغه ته په یادو کې نو ډېره ښه ده، او که په یادو نه درځي نو ځان ته قرآن مجید کولو که او په ناظري باندې کوه. خو د هر فرض لمانځه نه پس 5 واړه وخته لمونځ پابندۍ سره بیا د هر فرض لمانځه نه پس یو پیړۍ د سورة نور تلاوت کوه، او د هغې نه پس چې کله تلاوت وشي دا دواړه لاسونه راواله کشکول یې که او دې کې شوف وکړه، خو شوف داسې وکړه چې د ستا د خولې د لاړو دا کم ذرات وي چې دا ذرات په دې لاس باندې ورپروزي، او بیا دغه لاس په دې مخ باندې راکاږه. یو خو دا عمل دی. دویم عمل چې د دې سره به د تهجد عادت ځان له خپل کړئ. تاسو به تهجد په پابندۍ سره کوئ، نو چې کله تاسو تهجد په پابندۍ سره کوئ او دا کم عمل مې درته وښولو دغه عمل کوئ، یعنې د هر لمانځه نه پس د سورة نور یو ځل د هغې وظیفه کول، یعنې یو پیړۍ ویل، نو تاسو به انشاءالله په لږ ورځو کې دننه وګورئ چې الله جل شانه تاسو له کم قسم حسن درکوي. داسې حسن به درته رب العالمین درکړي چې د دنیا خلک به درته حیران وي، او هر سړی به ستانه
په تعجب سره هغه به تپوس کوي چې تا اخر د دې مخ سره څه وکړل، دا دومره حسن درته الله څومره درکړلو، دا څه دې وکړل ورسره. نو ګورې یو ډېره زبردسته او ډېره مفیده وظیفه مې درته وښوله. بلکل دا وظیفه ښه کافي او شافي اثر کوي، لیکن د دغې اصولو په بنیاد سره چې کوم درته ما وښول، نو د دې وظیفې نه تاسو ټول مکمل پیدا اخیستی شئ او د دې وظیفې تاسو ټولو ته مکمل اجازه شته دی.